गुल्लू बटा हाँ ब्रेथ खान आर्डर कब आर्डर गुल्लू बटा ओगोरा जमींदारा नो डेरा ख्वारी शोरो करे दा पसलता गोरा पसलता बिल्कुल शिनकी द शिनकी आओ ब्रेथ खान दादा गुल्लू बट दब दबा दा केना गली गुल्लू बटा दा टोल द ब्रेथ खान जोर दे ब्रेथ खान आई पा ब्रेथ नो दे सचल दे गुल्लू बटा खान आसे द ब्रेथ सिफत में दा लाओ को खान राबरी तिनी सम जंगल दे सड़े वही चरुक शंपाके बोले तो द प्रिके जंगल दे चिपके रोके कैसे सब द पकियो खुरीदाले मजान साता आवाव खान आसे गप में लगोलो द ब्रीत खुनी सम द खर लके द गला माँ पास मान उस दे अल्लाह पास मकरा के गलत चा तू हुए द खुला द लमा तक कम से खुदा कली डेर बेइज्जत इंसान है माँ आवाव जदे पे जनम तदे कली डेर बेइज्जत इंसान है تا ما تا غلوه غل غل ما کوا چه غل ده تنم نجومات مولا ده دوه ما تا غوز پا طول کلی که پا شرمون و شرمولم غلا غلا دیم کره و پا ما سر سرم راجی ده تا غوارو پا خبره نپیگی دی باندې پردی دا څه کوي چې جنگ دی ورګه ورشمه چې خلاصي وکم دا څنګه نو سړي یو نه جوړ کړی جګړه کوي پرېدا مکو مکو دې ته زمون په میاس کې خلاصي لراغه تا خو زمون غون موشن خراب کوس به برابر کوره ګه خان الکا زه استاد نه چې خلاصي کوم د الله باندې ما مو اخې زدا بریت خان چمچه ما و زدا تاڑا کوم چدا جگړه دی ختم شي او دا پیسہ لو زمون بریت خان کی ډیر انا پچ کې شهابا دا شکر وباسا دا بریت خان چمچرا غین تا ته مان نه عقل خو رخصه زه دا بریت خان وجری دا بیا جرګې لرازه الکا دلا تا دل تس کول پر زمیداری باندې کوله د دې مست سره راځي یاره دا خان چمچی مای دا دوم مسلمانان دی ختی را شخلاصه کې جگړه یې کولی لاسی کول دا د خانانو کار دی دستا غون ته د سړی نه زخ په لزمیداری کوا الاړه ما چمچی زما چې بریت خان خبر کم یارا ډیر نا وخت کو خان اړو جری درانه غو په کله نه ناس ها ها ګلو پټا وسله کو پتا لکړ لا کوره ها او کنا خان ابله می خزه چو بچو سوادونه او دارا تو وایو جری ته مل منار اخلی جو کنا او خان نا غلی و لاړو چر تا لاړو تاسو دا پوسه کول لاړو خان چمچا را غلی و کما چمچا خان زمونګه غدا برکلی غ چمچا سدا غ را غلی و برکلی چمچا ها هغه سوي خان پکلی کی او دوا کا ساندی محمد او شهاب دا غیر دا جرگی دا پر را غلیو چی دا ای روغو که جگڑه کلی وا دا سوی لکا دا خو دیر لوی دا دا شوی دا اپا دی که بچه کم دی زمون دیر خرچی وزی او کنا چی دا سی دشمنه پا دی کلو که نپیدا کیگی خانه خلق بخوری سو دلو که ممر کیگی او دا ورا تا خان نسو جور شوی دی بالاکه خلک وی بریت خان اوچو اوچی کی بنا چې دشمنه نشتا های های او کنه بریت خان زم داس لکس پور شو وی غون تایم ای سپور خیټیا ته چرته مون لشوې ورشا یو ډرم تیل لوړه چې دا بریت په غړ کم زګه جرګې لازم جرګې لا خان یو ټینکر تیل تا میاس کی په بریتو دا بریت تی کسری نوله دا بریت دې نور سدي دا دې بریت دا وځي نه هو په دې کلی کې زما دب دبا خله پوي وي بریت خان برشي او چې تیل نشتا نو جام غړي لور غړي چې غړې کوم وشا خان
وړیم نشتا نا وړیم نشتا تیلم نشتا نو بیا وشا یو ټینکی او بروڑا دا کپڑا پکلم دا کم چې پدې بری تو راکا کم زر کوا جرګه شروع شي چپ شي دشمنی ما کوي او دشمنی خښ نه دی او کو بیا م کوي دا څه کار کوي ته درې کسان دی یو بل نه وجنه کم از کم چې زه بیا روغله درځم چې زموږ په کیسوځي کنه خرچه مچا یار محمد او شهابا تاسو ډېر ډج پسې کړی دی ټول کړی تاسو نه پور کې ولاړ دی خان محمد زموږ د ډیران نه چرګه پټه کړې ده خان چرګه ګرځیدا زما ورته ضرورت وو ما خ په کارا پټه کړه ټول خلک په کورونو کې ودو مونږ کرا مېلمانه راغلیو ها ټول خلک په کورونو کې ودو او تا چرګه را پټه کړه ته ډیر نر سړی یار چې شهاب خبره زما چرګه پټه کړه او ته وېچ زما ضرورت وو ما لالکا زما په کیسی د جرګې او د برید خان دا پیسہ لدا چې محمد بدول اسګه او یو چرګا اغم سپینا پسوره کې شهاب لور کوي او اغم په بورکا کې پټا برید خان دا پیسہ لدا ډیر ناجیز وکا برید خان دا پیسہ ډیر زبردست کړي زه پر راضی یم شهابا زما ستانم دو امیدو چې تا دلته دا جواب خپل خپل ورکو د چرګ ورکولونه مخکي دا چرګ به ته د برید خان وجري ته راولي چې برید خان په خپل لاسو شهاب ته ورکړي برید خان یله ویله د چرګ جرګې ته پاتې شو ما کوي تاسو چې ته د درې سو مړی وکړي دي زه به دغه چرګ کوم او په دولس اګو کې او یو چرګ کې د شهاب نه بس سوال میار او زما تمانچه خرچا زما د دې برید خرچا او بیا د ګلوبټ خرچا دا به چاپلار برداشت کی زکه چ برید خان غلطه پیسہ لینے کی او برید خان صرف او صرف د وسلی په زور باندې پیسہ لی کی سنی ګلو بټا برید خان محمد ستا امانت را وستو اخیر زما امانت رو رسیدو کنا گلو بٹا ما تو خدا چکاری چه لگا اوسی پس تر کڑی دا وا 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 حسنی ہو زمانم زیاد تی والا چه اوس پا دیا لالو ما او پا پلیٹ که بای زانت ایک دم او خورم بی سر دا ڈوکو زکا چه دا زمان دا جرگی دا جرگی او خان زبم پکی او پتون چپا کوم او نو ها طالب شاٹنگ در کم شاٹنگا ورشا کسا برا ولا او الا لے کا برید خان دا خود شہاب دا دا خانانو نے چاہتا پوس کر دی ورشا او الا لے کا شاٹنگ استا تیرا خوابا خوابا استا صرف او صرف دا خندا دا پارا سیریسے بلکل مخلص